السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. محترم ورونو، مونږ چې د مخکې ویډیو کې د سکالرشیپونو باره کې خبره کړې وه. د سعودي چې کوم سکالرشیپونه دي یا پری ویزې دي د سټوډنټ دپاره، د فری تعلیم دپاره، نو بیا ډېر زیاتو ملګرو چې دی هغه پوښتنې کړې وي، میسیج یې کړی وي کمنټونو کې، او واتساپ باندې میسیج یې کړی وي، ایمیل یې کړی وي چې کوم کسان دي چې دی اپلای کولی شي یا دې دپاره کوم شرطونه دي. چا د خپل ځان دپاره پوښتنه کړې وه، د بچو دپاره. نو ما لازم دې باندې یو ویډیو جوړه کړه او چې د خلکو ته فایده ورسیږي او د دې موقع نه چې دی هغه فایده واخلي. محترم ورونو، د سکالرشیپونو دپاره چې دی یا د سعودي فری ویزو دپاره شرطونه چې کوم دي، اول هغه تعلیم دی. تعلیم به تا کړی، څومره تعلیم به دې کړی، څومره تعلیم ورته شرط دی. نو که د مدرسې والا دی چې دی اپلای کوي او تقدیم کوي، نو هغې باید ثانویه ویلي. او دویم شرط یې دا دی چې د دې ثانوي او کله چې دا تقدیم کوي د دې منځ کې 15 کاله ګیپ نه وي راغلی. مطلب دا چې 15 کاله مخکې نه فارغه شوی، کال 2 کاله مخکې فارغه شوی، نو هغې نه وروسته کولی شي چې خپل اسناد چې دی هغه تقدیم کړي او اپلای یې وکړي دغه ویزې دپاره. دویم شرط پکې دا دی د عمر شرط دی چې دا عمر دا به د 18 کالو نه کم نه وي د دې، او د 24 کالو نه چې دی هغه بره به نه وي. دا د چې دی د سکول دپاره هم دی او د مدرسو والا دپاره هم دی. بیا ځینې داسې مدرسې دي چې د هغې اسناد دلته هغه نه قبلیږي سعودي کې، هغه به چې دی تاسو ته بیا واضحه کړم انشاءالله. د سکولونو دپاره تعلیم هغه میټرک، لسم پاس او یا 12 پاس، یا یې لسم کړی وي او یا یې 12 چې کړی نو ډېره ښه ده. نو هغې کولی شي چې تقدیم وکړي. هغوی دپاره هم شرط هم دغه دی چې 15 کاله ګیپ به نه وي راغلی د دې په منځ کې. مطلب چې دا یو 15 کاله مخکې 12 نه وي فارغه، چې 15 کاله مخکې فارغه اوس تقدیم کوي، نو هغه چې دی نه کېږي. نو هغه کسان چې هغې اوس چې دی 12 خلاص کړی، نو هغوی کولی شي چې دې ته تقدیم وکړي او دې ته چې دی اپلای وکړي. هغوی دپاره د عمر شرط دا دی چې د 18 نه کم به نه او د 24 نه هغه بره به نه. نو دغه 18 19 20 دا کال چې دا بیسټ ایج دی په دغه اپلای دپاره. بل شرط چې دا دی هغه پاسپورټ. په دې اپلای کې چې دی پاسپورټ ډېر ضروري دی، ځکه دا چې دی دا خو ته د ملک نه بعد چې دی یو بل ملک ته چې دی اپلای کوې د تعلیم دپاره، نو پاسپورټ پکې ډېر ضروري دی. چې دا پاسپورټ دونه وي چې دی کې تقریبا 3-4 کاله ټیم پکې، ځکه چې 6 میاشتې ټیم کم پاتې شي، نو هغې باندې چې دی هغه پاسپورټ باندې ویزه نه لګي، او دې پروسس کې چې دی تقریبا کال، 1.5 کال، 2 پورې چې دی هغه لګي. دا چا بیا خپل قسمت دی چې څومره ټیم اخلي دا پروسس. نو بل شرط پکې دغه د پاسپورټ دی چې دا به پاسپورټ ولري. او که دا د هر ملک نه د سعودي حکومت چې دی ځینو پکې دا پوښتنه کړې چې مطلب مونږ افغانستاني پاسپورټ دی او پاکستان کې اوسېږو، نو مونږ اپلای کولی شو. بلکل ته کولی شي. که ته په هر ملک کې دا چې دی د ټولې دنیا لپاره دا سکالرشیپونه دي، یوازې د پاکستان او افغانستان د ایشیا دپاره نه دي، بلکې د یوروپ چې څومره ملکونه دي، استرالیا، امریکا، ټول څومره ملکونه چې دي هغې سټوډنټان دلته موږ سره شته دی په یونیورسټۍ کې، جامعه کې، او هغوی ټول ته دغه سکالرشیپونه ورکولی شوي دي او هغوی راغلي دي خپل فری تعلیم چې دی هغه دلته مخ په وړاندې باندې چې دی هغه بوځي. نو دغه یو څو شرطونه دي. اول تعلیم چې 12 دی کړی، دویم عمر چې 18 نه کم نه او 24 نه بره نه، او د تعلیم په منځ کې د 15 کاله ګیپ نه وي راغلی، دا پکې چې دی مهم شرط دی. او دغه رنګې پاسپورټ چې دی هغه نوی پاسپورټ د سره ضروري خبره چې تاسو اپلای کوئ، نو باید نوی پاسپورټ، یو کس چې دی هغې سره مخکې نه پاسپورټ شته دی، نو هغه دې په هغه پاسپورټ باندې اپلای وکړي چې هغه کې تقریبا 2-3 کاله خو وي، ځکه چې بیا وروسته تاسو ته مسلې جوړېږي چې کله تاسو ته ویزه ایشو کوي، ویزه تاسو ته لګوي پاسپورټ باندې، نو دا خو یو نړیواله او یو انټرنیشنل قانون دی، لا ده چې 6 میاشتې په پاسپورټ کې کمي، نو هغه پاسپورټ باندې ویزه نه لګېږي. نو دغه یو څو خبرې چې دي دغه ذهن کې وساتئ. او نور چې ستاسو کوم پوښتنې د اډمیشن باره کې، دغه اپلای باره کې، هغه تاسو موږ نه کولی شئ کمنټ کې، انشاءالله موږ به د هغې جوابونه تاسو ته درکوو. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.